আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আহমদ নাসির আহমদি দ হেলমান্ড ওয়েলায়েত څخه সালামুন আলী গলি আও দ সালাম নে উরুস্ত লিখলি چې زه یو پختنه لرم زن خلق غیبت کوي او بیا وای چې زه څه وایم دا پکیشته یعنی زه رښتیا وایم دا غیبت نشمیرل کیږي که تاسو د اسلام له نظره ماته معلومات راکړئ د ترمذی حدیث ده راوی د حدیث حضرت سفیان بن عبدالله رضی الله تعالی عنه ده هغه فرمایي قلت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدثني بأمر اعتصم به قال قل ربي الله ثم استقم قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أخوف ما تخاف علي فأخذ بلسان نفسه ثم قال هذا حضرت سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه فرمي ما عرضك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ته داسې کار وخیه چې زه ورباندې په مضبوطیا سره عمل وکړم. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل چې ووایه زما رب الله تعالی دی، بیا په دې مضبوط ودرېږه، ثم مستقیم. ما بیا ورته وویلې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د پاره د ټولو نه خطرناک شی کم یو دی چې تاسو زما په باره کې ترې ویریږئ؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپله ژبه ونیوله او وی فرمایل چې دا نو دا ژبه ده چې موږ د هلاکت او د بدبختی کندو ته ورغورځوي. چا پسې بد رد ووایو، هغه په یو مجلس کې یا په یوه ټولنه کې سپک کړو او ځان لپاره دا دلیل پیش کو چې دا څه ما وویلې دا په هغه کې شته دی. همدارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اتدرون ما الغیبه؟ قالوا الله ورسوله اعلم. قال ذكرك أخاك بما يكره. قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي آية تاسو تا معلومات شتا چه غيبت سشي دي. صحابه و کرامو رضی الله عنهم عرض وکه چې الله او د هغه رسول په دې باندې ډیر ښه پوهیږي، موږ نه پوهیږو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ستا د خپل مسلمان رور داسې یادول چې هغه یې بد ګڼي. چا عرض وکه ای د الله رسوله، که زه څه د خپل مسلمان رور په حق کې وایم او هغه عیب او هغه نقص زما په ورور کې وي؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته څه ووایې او هغه عیب او نقص په هغه کې وي، نو دا غیبت دی، تا غیبت وک، او که دا پکې نه وي نو تا ورباندې بهتان ولګوه. نو که یو څوک راجګیږي د خپل یو مسلمان رور کمای بیانوي، په یو مجلس کې هغه سپکوي او بیا دا وایي چې زه څه وایم دا پکې شته، خو غیبت همدې ته وایي. او که څه ته وایي هغه پکې نه اوسېږي، نو دا خو بیا بهتان شي. همدارنګه د ابو داود حدیث دی، راوی د حدیث حضرت انس رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لما عورج بي مررت بقوم لهم أزفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم.
حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی کله چې زه معراج ته بوتلی شم، معراج ته پورته شوم، نو زه په یو قوم باندې ورغلم چې د هغوی نوکونه د تانبې ول، او په خپلو نوکونو باندې هغوی خپل مخونه او خپلې څینې سیرې کولې. د اوسپنې نوکانې ول، خو په دې نوکانو باندې خپل مخونه هم شکول او خپلې سینې هم شکولې. ما پوښتنه وکړه، یا جبرائیل دا څوک دی؟ جبرائیل علیه السلام راته وفرمایل، دا هغه خلک دی چې د خلکو غوښې به یې خوړلې او د هغوی په عزت پسې به شیول، یعنی د هغوی غیبت به یې کوه او دا به یې کوشش کوه چې څنګه د خلکو عزت او څنګه د خلکو آبرو ته ضربه ورسوي. هوش پاک ځای شته چې هلته ستا لپاره بیا غیبت جایز دی. زه غواړم په مختصر یې درته بیان کړم. لومړی، مظلوم لپاره دا جایز دی چې د خپل د ظلم شکایت پادشاه ته یا قاضي ته وکړي، یا هغه چا ته خپل شکایت وکړي چې هغه د بدل اخیستلو توان او قدرت ولري. لاړ شي پادشاه ته کینی، قاضي ته کینی، یو مشر ته کینی، ورته ووایي چې فلانی یا فلانی یا فلانی په ما باندې داسې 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 زیاتی کړی دی. دا غیبت نه دی. دویم، فتوا طلب کول. کله چې ته مفتی ته ورځې، که ته ورته وایې چې ما باندې زما پلار یا زما ورور یا زما تره او زما د تره زوی داسې ظلم کړی دی، نو دوی لپاره دا کار جایز دی که نه دی؟ نو اوس چې ته د مفتی نه طلب د فتوا کوې او هغه ته ته رښتیا رښتیا وایې کومو کسانو چې تا باندې زیاتی کړی بدی کړي، دا مفتی ته یادی د غیبت نه دی. او دریم، د منکر او د بدی په ختمولو باندې مدد طلب کول او گناهګار صحیح لارې ته راوستل. یو څوک گناهګار دی، بدبخته دی، فساد کوي، خو ته ورځې هغه چا ته شکایت کوي چې هغه توان لري چې د ده مخه ونیسي. په کوم منکر کې چې دا اخته دی، دا سمې لارې ته راواړوي، دا غیبت نه دی. څلورم، د مسلمانانو د شر نه بچ کول او هغوی سره خیرخواهی او اخلاص کول. لکه ته یو هوښیار او پوه سړی ووینې چې هغه یو بدعتی سره ناست دی او بدعتی دا په شک کې اچولی دی چې د فلانی خبرې ما وره، د فلانی خبرې ما وره، دا داسې دی او دا داسې دی، تا ولیدې چې دا بدعتی سره ناست دی او دا هوښیار سړی په شک کې اچولی دی، نو ته کولی شې چې دا هوښیار سړی پوکې چې دا کم کس سره چې ته ناست وې دا مبتدی دی، دا بدعتی دی، دا د قرآن او د سنت مخالف دی، دا غواړي چې د حقانی علماو په هکله ستا په زړه کې شک واچوي، نو که د دې بدعتی د حال نه دا هوښیار سړی خبروي، دا غیبت نه دی. پنځم، که یو کس ښکاره فسق کوي یا ښکاره بدعت ترسره کوي یا ښکاره شراب سکي، نو که ته خلکو ته د داسې شي یا د داسې کس حال وایي تر څو چې هغوی د ده د شر نه بچ شي او دا بدعتي او دا مفسد او دا ظالم وپیژني، دا بیا غیبت نه دی. پنځم، د معرفت او د پیژندلو لپاره. یو کس دی، هغه په اعمش باندې مشهور دی، سترګې کږې دی. بل دی په اعرج باندې مشهور دی، ګډ دی. بل دی په اسم باندې مشهور دی، کوڼ دی. بل دی په اعما باندې مشهور دی، ړوند دی. بل دی په احوال باندې مشهور دی، سترګې کږې دی. نو که تا ته یو سړی ووایي چې زید راغلی، او که ته نه پوښتنه کې کمه زید، هغه ګډ زید یا هغه ځای چې کوڼ دی، یا هغه ځای چې سترګې برګې دي، یا هغه ځای چې سترګې کږې دي، نو دا په غیبت کې بیا نشمیرل کی.